السلام علیکم خوږو کتونکو دی ویډیو کې به زه تاسو ته کاري نس کې کوم ټرمینل دی هغه کې چې تاسو کوم کمانډ ورکوئ لګیا یې تاسو به یې کمانډ کوئ هغې هیسټري به تاسو څنګه معلوموئ هغې چل به تاسو ته ښیم او د کاري نس کې هیډن فایلز وي دا هیسټري په هغې هیډن فایلز کې موجود وي او تقریبا داسې 500 کمانډز پورې تاسو ته د هغې هیسټري ښودلی شي نو د هغې ځای به درته تاسو ښیم دا په کوم ځای کې موجود وي کوم یوزر کې په کال لینکس کې کوم اډمنسټریټیو یوزر دی روټ هغې په هوم کې دا ډایرکټري دا هیډن فایل دا موجود وي نو د ټول نه اول خو به درته زه دغه هیډن فایل وښیم او بیا هغې نه پس به په اخره کې تاسو ته یو طریقه وښیم تاسو به څنګه کار نس کې سپیس په نیم باندې یعنی تاسو یو نوم لیکئ پای په میز کې سپیس راځي نو هغه تاسو فایل یا ډایرکټري به څنګه کریټ کوئ جوړوئ به او بیا تاسو چېرته یو ډایرکټري جوړ کړي په سپیس باندې هغه به تاسو څنګه اکسس کوئ هغه به تاسو هغې ته څنګه ننوځئ په کمانډ لاین باندې نو هغه طریقه به درته ښیم نو راځئ چې شروعات وکړو د ټول نه مخکې خو ما تاسو ته مخکې یو کمانډ ښودلی و ایلس باندې ایلس کې ما تاسو ته سمپل ایلس ښودلی و پای باندې فایل مونږ ته راوړې ده کم ډایرکټري دي هغه مونږ ته راوړې ده بیا ما تاسو ته مینول د ایلس ښودلی و پای کې بیا ماینس ای راتلو ماینس ای چې راغلی نو هغې مطلب څه و چې آل فایل مونږ ته وښیه کوم چې هیډنز دي هغه هم مونږ ته وښیه بیا هغې کې ماینس ای ایل او هغې مطلب دا و چې کوم لانګ لیست د دې فایلز دي ډایرکټري دي هغه مونږ ته ټول شو کا هیډن او ټول نو هغه ما تاسو ته ښودلی و لکه داسې ماینس ای ایل کتی شي داسې دغه تاسو ته راغلی نو په دې کې د څه مطلب شو دا ټوټل لانګ لیست دی او دې کې دا ډایرکټري او هر څه پرمیشنز رایټس دا هر څه تاسو ته پکې ښکاري او په دې کې تاسو ښکته راشئ دا بیش هیسټري دا بیش هیسټري چې تاسو وینئ نو دې نه مخکې ډاټ دی ډاټ مطلب دا شو چې دا فایل دی او دا هیډن دی نو په دې طریقه هم تاسو دا بیش فایل دا هیسټري دا تاسو راوستی شئ دا بیش هیسټري اصل کې څه شی دی دا اصل کې د ټرمینل کې چې تاسو کوم کمانډ ورکوئ د هغې هیسټري ده د دې هیسټري دا چې تاسو اوپن کوئ نو په دې کې به تاسو ته 500 دغه ټرمینل کمانډز دي هغه به تاسو ته شو کوي کوم چې تاسو ورکړي وي نو دا یو طریقه شوه نو په اسانه طریقه تاسو ته راوړم چې دا به تاسو په اسانه څنګه راوړئ ایلس به ورکوئ او ماینس دغه ایل کمانډ به ورسره نه ورکوئ صرف ای به ورکوئ نو تاسو ته دغه نور لانګ لیست نه ښایي نو په دې کې تاسو ته په اسانه معلومېدی شي چې دا بیش هیسټري پکې راغله اوس دې ته به څنګه ننوځئ تاسو نو ما تاسو ته مخکینی ویډیو کې ښودلي و چې تاسو چې یو فایل اوپن کوئ د هغې څو طریقې دي ما تاسو ته شو کړی تاسو په دې طریقو باندې اوپن کولی شئ نو دا چې موږ اوپن کوو نو په کیټ باندې بیا اوپن کړو کیټ به ولیکو او دغه فایل نیم به ولیکو او بیا به انټر بټن پریس کړئ نو ما لږ میسټیک وکړو په سپیلینګ کې نو تاسو ته دا د په سکرین باندې ټول هیسټري راواوړې ده کوم چې 500 کمانډ لاین دی ټول تاسو ته راواوړې ده اوس تاسو چې دا کمانډ لاین د هیسټري ګورئ نو تاسو ته په ریډ کولو کې مشکلات به وي تاسو چې تاسې سکرول کوئ نو تاسو نظر نه به دا لږ اخوا دیخوا کېږي تاسو پې نظر فوکس کوئ نو تاسو نه به ټایم هم اخلي او تاسو ته به لږ مشکلات هم وي په کتو کې نو دې درته یو افیشنټ طریقه ښیم یو ښه طریقه درته ښیم دا طریقه تاسو نور فایل ریډ کولو کې هم هیلپ به تاسو وکړي نو هغه طریقه درته ښیم دا سکرین دا لیس کمانډ داسې چل کوي چې تاسو ته چې کوم دغه وي فایل وي هغه ریډ کول کې تاسو ته اسانتیا راولي هغه چې تاسو ریډ کوئ نو بالکل یو پیج درته په یو سکرین باندې فټ کړي هغه تاسو ریډ کوئ چې کله هغه پیج تاسو ریډ کوئ نو بیا تاسو سپیس بټن پریس کوئ نو تاسو به نیکسټ پیج راوړي نیکسټ پیج به تاسو ته راوړي بیا چې هغه تاسو ریډ کوئ په قلاره بیا به نیکسټ پیج چې راوړئ بیا په سپیس بټن پریس کوئ نو سکرولینګ ته به کاټو ضرورت نشته ښه په اسانه تاسو فایل ریډ کولی شئ
افیشنټ طریقې سره. نو اوس زه دا کلیک کوم، تاسو ته ښکاري پوره په فکس دا کم دغه چې دی پیج دی، دا سکرین کې چې څومره هم ځای دی هغې کې تاسو ته یو پیج راویستلو. اوس دا چې تاسو ریډ کوئ، زه اوس غواړم چې نیکسټ ما ته راولي، نو سپیس بټن پریس کوئ، نو تاسو کولی شئ بل پیج درته فکس راواړو. نو یې افیشنټ طریقه ده د فایل ریډ کولو، او په آخر کې اینډ تاسو ته راغی چې دا فایل ختم شو، دا ریډ کول تاسو ختم کړه. نو دا و طریقه چې تاسو کم هیستري ده هغه تاسو څنګه راویستی شئ. نو په هر یو کالي لینکس سیسټم کې دا هیډن فایل موجود وي چې هغه موږ ته داسې په نظر نه راځي. تاسو وایئ چې د دې کمانډ څه فایده ده موږ دپاره. نو دې کمانډ نه تاسو ته دا فایده ده چې تاسو د یو یوزر دغه معلومولی شئ، هیستري معلومولی شئ. اوس راځو تاسو ته بله طریقه ښیم چې تاسو په سپیس سره څنګه فایل یا ډایرکټري کریټ کوئ، او بیا هغه فایل به څنګه اوپن کوئ په کمانډ لاین باندې. اوس درته یو بل ناشنا خبره زده کومه. تاسو ته ما چل ښودلو چې څنګه به ډایرکټري کریټ کوئ یا فایل به کریټ کوئ، او بیا به هغه څنګه ډیلیټ کوئ یا هغه به څنګه هغې کې اکسس کوئ په دې ډایرکټریز کې. تاسو په ذهن کې به یو خبر راځي، لکه ما چې تاسو ته کوم نومونه درکړي وو که نه، نو هغې کې سپیس موږ نه وو ورکړی. لکه موږ چې کوم څومره هم په دې سیسټم کې کالي لینکس سیسټم کې چې څومره هم فایل دي یا ډایرکټري دي، نو په هغې کې سپیس نشته دی. یا موږ چې کوم تاسو ته کوم فایل یا ډایرکټري کریټ کړي وو، په هغې کې هم موږ سپیس نه ورکړی. نو تاسو به اوس سوچ کوئ چې کم کې ډایرکټري یا فایل کې کم سپیس وي، نو هغه به موږ څنګه اکسس کوو، یعنی چینج ډایرکټري کې به هغه موږ څنګه راولو. نو زه تاسو ته په ډیسکټاپ کې ټول نور ډیسکټاپ ته ځم. ډیسکټاپ ته لاړم، په ډیسکټاپ باندې زه یو ډایرکټري کریټ کوم، هغه بل پسې ورنوم ورکړم نیو او سپیس ورکوم. تاسو دلته کتلی شئ 14 ورکوم، سپیس ورکوم، نیو فولډر. تاسو کتلی شئ دا خو 2 فولډرې جوړ شوي. تاسو کتلی شئ ما یو ورکو نیو، بیا مې سپیس ورکو فولډر. نو ما له 2 فولډرې جوړې کړي، یو نیو او یو دی فولډر. او زه بل شان ټرای کوم په دې کمانډ لاین کې هم دغه لیکم، خو بیک سلیش ورله ورکوم په اخره کې چې څه چل کېږي. اوکې بیک سلیش ما ورکو. نو اوس تاسو کتلی شئ نیو فولډر یې موږ ته راواړم. ما چې تاسو ته کومه خبره کړې وه چې سپیس والا به څنګه جوړو نیو فولډر، نو هغې طریقه دغه دی. مخکې ما پکې دا بیک سلیش ورنه کو، نو موږ ته 2 فولډرې جوړې کړي. نو دې مطلب دا 2 خبرې تاسو به دې کې زده کړئ. یو دا چې تاسو ډېر شی فولډرې جوړول غواړئ، نو هغه تاسو په دې طریقه جوړولی شئ. سپیس ورکړئ او هغه نوم ورله لیکئ، نو تاسو ته به په یو ټایم سره هغه فولډرې جوړېږي. او بله طریقه مې درته پکې دا وښودله چې تاسو اوس یو فولډر غواړئ خو په سپیس سره یې غواړئ، هغې نوم تاسو سپیس سره ورکئ. نو چې تاسو نوم ورکئ، نو سپیس نه مخکې به تاسو بیک سلیش ورکئ. اوس زه دا اکسس کول غواړم، د دې ډایرکټري چینج کول غواړم د دې ډیسکټاپ نه، او دې ته کم فولډر چې ما کریټ کو یا کم ډایرکټري چې ما کریټ کو دې ته تلل غواړم. نو تاسو به سی ډي ولیکئ، او هم دغه شان به ولیکئ څنګه چې ما فولډر کریټ کړی دی، نو هم به دغه شان لیکئ. بیا به کې دغه بیک سلیش ورکو او بیک سلیش او سپیس دغه فولډر به ووایي. نو تاسو کتلی شئ دغه فولډر ته زه لاړم چینج ډایرکټري باندې. یو دا طریقه شوه چې، او یو بله طریقه درته زه ښیم چې دې ته به څنګه ځئ تاسو. زه به واپس لاړ شم سی ډي ډاټ ډاټ. یو بله طریقه دا ده چې زه به دغه بیک سلیش لرې کړم او ډبل کوډ کې به دا نیو فولډر بند کړم.
کته شي هم دغه شان اکسس وشو هغې ته هغه مونږ دغه ډایرکټري چینج شوه او دغه فولډر ته نیو فولډر ته مونږ لاړو او که تاسو اوس داسې سیمپلی ورکوئ که نه زه اوس واپس ځمه cd ډاټ سیمپلی زه داسې ورکوم cd او نیو فولډر اوس ګورو چې څه چل کېږي نو تاسو کتی شئ too many arguments مطلب دا شو چې تاسو داسې نشئ ورتلی بغیر دغه ډبل کوډ نه یا دغه بیک سلیش نه تاسو داسې نشئ کولی او تاسو چې یو فولډر دغه کوئ کریټ کوئ سپیس سره نو تاسو به دغه بیک سلیش ورکوئ یا به تاسو ډبل کوډ ورکوئ او تاسو چې بیا چینج ډایرکټري کوئ نو هم به تاسو دغه بیک سلیش ورکوئ یا به ډبل کوډ ورکوئ نو تاسو به دغه اکسس کولی شئ د دغې فولډر یا فایل نو امید لرم چې تاسو به نوي ډېر څه زده کړي په دې ویډیو کې او تاسو دلچسپي وکړي نور هم سیوا شوي نو فی الحال لپاره زه تاسو نه اجازت غواړم د الله په امان